د PowerPoint پروګرام ته ښه راغلاست. نن به ګران زده کوونکو موږ تاسو په انځور ټیب کې دغه ویډیو چې دا موږ دې کې ځینې اپشنونه باندې کار کړی ځینې پاتې ولې اول راځم دلته د سلایډ کل د درېږم بیا د درېږم دلته راځم هماغه ویډیو بیا راولمه دس ډیوایس همدې ډیوایس نه ماته راوله دا شو انزرټ هم کو دا به دا رقم د اډجسټ کوي دا چې اډجسټ کوي موږ تاسو په تیر درس کې ګوره دغه ویډیو فارمیټ ټیب چې دا موږ ویلې نن به دغه پلی بیک وایو پلی بیک چې دا دی کې اول چې د پلی کو دې څخه هم تاسو پلی کولی شئ او دې څخه هم تاسو پلی کولی شئ تاسو کې بل چې دا دی کې اډ بوک مارک دا اډ بوک مارک دا موږ تاسو دغه په ایکسل په ورډ پروګرام کې هم ولوستل چې ځینې داسې حساس ځایونه ول چې موږ غوښتل چې په هغې باندې یو کلیک ووایو هلته موږ ځان ورسوو او هغه شی موږ زر وګورو نو د هغې نښې لپاره و دا رقم د پیډیو کې هم تاسو کولی شئ پیډیو کې دلته راځم دلته به ځای ورته وټاکئ چې دغه ځای د زور چې هر هغه زه کلیک کوم ډایرکټ دغه ځای نه ویډیو پلی سي ماته بېرته د سر نه د اخره نه پلی کېږي راځم دلته ګوره اډ بوک مارک وهم دا د یو څو راځم دلته درېږم اډ څومره د بوک مارک تاسو اضافه کولی سئ دلته درېږم دلته هم ودرېږم دلته هم ورته یم اوس ویډیو ګوره چې زه پلی کوم دلته شو دلته راځم دغه باندې ګوره دغه کلیک کوم بوک مارک باندې دیز نه ګوره پلی سوم دیز باندې کلیک کوم دیز نه ګوره پلی سوم دا ګوره هغه موږ په څو برخو هغه ویډیو تقسیم کړله همدارنګه چې تاسو غواړئ بېرته دغه بوک مارک ختم کړئ دلته وګوره ریموو بوک مارک دې باندې کلیک کړه ګوره ختم شو بیا دې بل باندې کلیک کړه دلته ګوره بیا کلیک کړه ته ودرېږه ګوره بیا ریموو بوک مارک دې باندې ودرېږه دا هم ریموو بوک مارک او دې ریموو بل چې دا ګوره ټریم ویډیو ټریم خپله چې دا دغه غوڅولو ته یا برابرولو ته وایي دلته موږ ویډیو غوڅوو یا برابروي کټ کوي دا راځي باندې کلیک کوم چې کله کلیک ګوره دې سټارټ ډیټ دغه هم تاسو کولی شئ خو دا ګوره ډېر لږ لینتي هغه پروسه ده خو داسې کولی شئ هغه وخت کې چې کله ویډیو یو نقطې حساسه وي دې څخه تاسو کار واخلئ دا رقم ان ډیټ هم تاسو دا رقم مخکې وروسته کولی شئ خو سټنډ ساده طریقې چې ده ټریم دا ګوره دا رقم ده د ونیسه ګوره دا رقم نه راځي راکشه کړه تم بهتري وسه کا دا رقم دا ګوره دا ویډیو تاسو ښکته پورته کولی شئ ورته مې دومره ماته ټریم کا وسه کا او دا اوکې کې دا ویډیو ګوره اوس ګوره لاندې موږ پرې تاسو راکب بایسي دل مفترکه چوب مفتدرکب ګوره ویډیو ګوره موږ دا رقم دا ګوره ټریم کړه اوس هم کړله بل چې دا ګوره فیټ ان چې دا خیال هم کړی ځینې تاسو ځینې وخت چې په کور کې یا فلم ګورئ اول سر کې دغه ویډیو چې دا یو غږ یې ډېر سلو وي خو وروسته ورو ورو جګېږي دا دغې لپاره استعمالېږي زه راځم دلته ګوره هغه ورکوم ورته دومره وخت پورې ما ته دغه ویډیو چې دا زه کله پلی کوم غږ دې سلو وي اول سر کې ګوره ښه متوجه وروسته ګوره غږ یې ګوره تیز شو بل چې دا دی دا بل چې دا ګوره ورته اخره کې دومره وخت نه دغه ثانونه دي وروسته بېرته غږ دی سلو سي د هغې لپاره موږ چې کوو فیټ آوټ ورته ګوره بیا پلی کوم ګوره ګورې د غږ اخره کې ګوره سلو سو دا رقم ته بل چې دا ویلیم چې دا ګوره تاسو اندازې څومره کوئ دا ګوره اوچت اوس تیز ده میډیم یې کوئ های یې کوئ دا تاسو معلومولی سئ میوټ چې دا سوچه غږ یې بندوي ویډیو به پلی خو غږ یې نه وځي لکه تاسو موبایلو کې هم کړی ده او دې څخه هم تاسو ګوره هم غږ یې تیزولی سئ او هم دې څخه هم تاسو بندولی شئ بل چې دا ګوره سټارټ ده سټارټ چې دا هر وخت تاسو دا سلایډ شو چې اخلئ دا د کومه سي سټارټ سي زه ورته وایم اټومیټیک څنګه چې دا سلایډ راسي ماته دا ویډیو دې پلی سي راځم دلته ګوره درېږم هلته ګوره سلایډ شو اخلم سلایډ شو چې واخیسته دا کلیک کړه ګوره څنګه چې سلایډ زه راغلم ګوره ما دا ویډیو ګوره پلی شو بیا سکیپ بټن واخلم کیبورډ څخه بیا چې راغلم دلته ګوره بیا د ویډیو باندې چې ودرېږم دلته بیا پلی بیک راځم دلته ورته وایم ګوره ان کلیک سیکوینس کله چې زه کلیک کوم یو هغې وروسته ماته د ویډیو پلی سي F5 په واسطه هم تاسو ګوره سلایډ شو اخیستی دې څخه هم د F5 پریس کوم ګوره ویډیو دلته راغلو که نه ویډیو نه پلی کېږي چې کله یې ما کلیک کړم نو ویډیو پلی کېږي نو دا رقم تاسو کولی شئ دې هغه ترتیب هم جوړ کړئ بل چې دا دی کې اوس ګوره که خیال یې کړی زه دغه ویډیو چې ده اول دغه به صفر کړم دغه غږونه یې دغه دې هم صفر کړم
دې هم یو صفر کوم انټر. اوس ګوره پلی فول سکرین. اوس څخه زه اوس ګوره سلایډ شو چې اخلم زه ګوره F5 چې پریس کوم ګوره د عکس هم عکس ګوره ماته ښیي ګوره هم ویډیو ګوره چې اوس ویډیو زه پلی کوم دا راځي سکیپ بټن وخم زه ورته وایم نه ماته فول سکرین کا چې هر وخت زه دغه سلایډ ته راسم د عکس یې ماته نه شو کي ماته ډایرکټ ویډیو دې شو سي. اوس ما کلیک کو F5 مې پریس کو کلیک کړی مې نه ده آی تھنک سو ګوره فول سکرین چې سو ازم دلته سلایډ شو اخلم اوس ګو سلایډ شو راغله کنه اوس څنګه دې ما زه کلیک کوم ګوره فول سکرین ښیي مخکې ګوره فول سکرین نه کوم دلته بیک سکیپ وهم نو دا رقم تاسو کولی شئ فول سکرین هم تاسو دا کوئ او که چېرته مثال زه ګوره بیا کلیک دې لرې کړم ګوره اوس ګوره ښه زه بیا ګوره راځم دلته سلایډ شو ته اوس ما فول سکرین ګوره کلیک دې لرې کړم داسې هم تاسو کولی شئ. بیا اسکیپ بټن به پریس کړئ زه وځم دې څخه. بل چې دا ګوره هایډ ده ګوره هایډ وایل نو پلیینګ دا ویډیو پکې صحیح ده راغلی ده خو ځینې وخت څه کیدای شي زه هغه ویډیو زه پلی نه کړم نو تشریح دغې هغه ته اړتیا نشته ده نو د هغه وخت کې که چې زموږ دا کلیک کوو کله چې غواړو دغه عکس باره کوم تشریح ورکړه خلک نور معلومات غواړي هغې باره که ویډیو زه پلی کوم ماته دې پلی سي F5 پریس کوم سلایډ شو اخلم اوس ګوره دغه راغله اوس کولی شي دې باره تاسو پریزنټېشن چې ورکوي پریزنټېشن ورکوي خو که چېرته ویډیو ته اړتیا وله نو بیا زه څنګه د سلایډ باندې کلیک کړه ګوره ویډیو راځي سلایډ باندې کلیک ګوره ویډیو راغله بیا سکیپ وخم او که چېرته بل سلایډ ته تللی ډایرکټ بل سلایډ ته هم ګوره تللی سي ګوره ښه سلایډ شو اخلم دا رقم ته راځم بیا دلته ویډیو باندې درېږم دلته پلی بیک وخم دې څخه هم بېرته کلیک لرې کوم دا څه شی دا ګوره لوب انټل سټاپ ده دې باندې کلیک کوي ویډیو چې کله خلاص شي اتومات بیا بېرته پلی کېږي. راځم بیا سلایډ شو اخلم ګوره ښه اوس ویډیو ختمېږي څنګه چې ویډیو ختمه شوله ګوره اتومات بېرته ګوره پلی کېږي اتومات ګوره بېرته خپله ګوره پلی شو. بیا اسکیپ بټن وخم بیا چې دا ویډیو باندې درېږم ویډیو باندې چې ودرېدم دلته ګوره بیا راځم دلته پلی بیک چې دا بل دا ریوینډ افټر دا چې هغه وخت تاسو کلیک کوئ چې کله ویډیو ختمېږي نو بېرته د اول سر ته د ویډیو ورسېږي. او بل چې دی کې انزرټ کیپشن چې دا هغه سب ټایټل لپاره یوز کېږي چې دا بیا ځان ته بېله خبره ده چې دې کې موږ تاسو بیا کار وکړو تاسو لپاره سکیپ کوو نو دا و د ویډیو راوستل. اوس زه راځم دلته یو ویډیو غواړم راولم دلته خو د آنلاین طریقې نه دغه درس ما تشریح ورکړی تاسو یو کولی شئ یو سایټ راولئ بل شی چې تاسو کولی شئ ویډیو راولئ. راځم دلته انزرټ ته انزرټ کې دلته آنلاین ویډیو دې چې کله کلیک آنلاین ویډیو چې تاسو نه انټرنیټ ولرئ نو نیټ هغه ویډیو راوړلی شئ. زه راځم دلته ما تیار یوټیوب کې خپل چینل راوستی ده راځم دلته په هر ویډیو باندې چې زه غواړم کلیک کړم هغه راوستی سم ما کلیک کوم رایټ کلیک مې کړ ګوره کاپي لینک کاپي دا لینک هم کاپي کړ راځم بېرته دا مینیمایز کوم دلته راځم دلته ما هغه ویډیو چې ده ما هغه دلته زه راولم اوس ما هغه لینک هم کاپي کړ که نه دلته راځم دلته درېږم دلته چې راغلی دلته به بېرته ما هغه لینک به دلته کاپي کوي اوس ګوره هغه لینک چې ته راغی ګوره دلته به پیسټ کړي کله دلته پیسټ هم کړو هغه ویډیو ګوره دلته راځي دلته چې ویډیو راغله دا به انټر هم وغلی سي اصل ته انټر یې کوي او انټر هغه وروسته بیا دا چیک کړي دلته انزرټ یې کوي کله چې انزرټ کړله نو اوس هغه ویډیو چې ده هغه غټه ویډیو مې خیال کلیک کړې ده ګوره ویډیو راغله دا رقم تاسو کولی شئ غټه وړه هم کوي دا ګوره ما آنلاین واخیسته انټرنیټ څخه ګوره دا نور هماغه ټول آپشنې چې دي د آفلاین ویډیو چې وله د ټول هماغه آپشنې هم دلته تاسو پې راکولی شئ. زه راځم دلته ګوره کلیک کوم ګوره دا چې کلیک وسه سلایډ شو ته واخلئ دلته هم ګوره هم پلی کولی شئ سلایډ شو کې هم تاسو نننی ټاپک ډېر حساس ده ځکه چې که تاسو په هر اداره کې کار وکړئ نو تاسو 100% هم نو دا د موږ تاسو نن ورځې درس باقي مو په لوی الله پاک سپارم ښاد آباد اوسېږئ خپلو درسونو ته مکمله ادامه ورکړئ ښه وخت ولرئ.